یو حدیث کې دیسې راځي د سهل بن حنیف رضی الله عنه روایت چې او د امام بخاري و مسلم راوړی د هغه نه چاته اوسو کووي د دې خوارجو باره کې تا چاته څه اورېدلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه وي ما ته اورېدلي و اشار بیده نحو المشرق او دې مشرق ته اشاره وکړه مشرق د عراق طرف ته اشاره وکړه مدینه مشرق ته عراق راځي عراق ته اشاره وکړه وی دلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دلتا با دیس قوم پیدا کیگی چی دا قرآن با صرف دا گوی پا جب پوری محدودی دا دی مرئی نبی کتا نکوزی گی سمت لب دو عمل با پینک صرف تلاوتو نبکی دیس کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشاره کم زیتا اکڑا عراق تا او زکی روایت کی دیس امراضی چی ان الفتنة تجیع منها هنا فتنی با دغزی نشورو کیگی او اشاره وکړه د عراق طرف ته او سبحان الله څومره فتنې چې په دې امت کې راغلي دي کنه د ګمراه فرقو دا اکثر فتنې د عراق نه شروع شوي بنیا دلته اکثر ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته ملګرو ته یعنی پوهه ورکړې ده او اشاره ورته وکړې چې ګوره د فتنو ګډ دقه دی دې ځینې فتنې راغلي شي دلیل زموږ څه اشاره وکړه عراق ته ښه کله به د لاس په خوځولو سره ملګري پوه کول یو اشاره او لاس خوځول څنګه لکه ابوذر غفاری رضی الله عنه روایت ما تاسو سبا ان کړو صحیح بخاری صحیح مسلم کې سو سو پیری هغه وزیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم روانو د مدینه په دی دا په دغه شړه کې دا کارجن زمکه چې دا د تور کانی د مدینه دا وی په دې کې روانو نه مسوتنی او مخامخ موږ له احد راتو یعنی احد غر ته موږ کتو احد ډېر غټ غر دی چې ارزي کیته ته ښکاري مدینه کې وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی چې یا ابا ذر ای ابو ذر وی ما چې لبیک یا رسول الله زه حاضر یم وی ما ته وی وی دا احد ني وی ما چې او وی زما دا نه د خوخه چې دی احد امر سره ما سره دی احد امر او په ما باندې دی درې مشپره شي او ما سر دی داغی نی روپی یا دو پاتیش دا دی احد غرم را سر دی ما سر پراتی او روپی دی ما سر ای زما دا ند خوخه چی پا ما دی دریمش پرایشی او داغی نی دی ما سر روپی پاتیش الا انا قول به فی عباد الله هاکذا و هاکذا و هاکذا په دې اولنی کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې لکو وې زب کوم څه و درې ورځې کې چې ته وحود غرم رمال ختمه سبا کې الا نقول في عباد الله هكذا خلقوا له ورک نو دې سي به ورکم عن يمينه عن شماله دلته به ورکم الته به ورکم درجه کې به ورکم دې سي به ورکم د اشاري په سبب دي بلا سبب دي دا د ملګرو د پوکولو طریقه ده او د حدیث کې فائدہ مند دي حدیث تم څه سوچته کړي چې اشاره ګوري ورکڑی صفات دو حدا گرم رس رو جما بنوی دری مرائشی و ماس رسی دا من دو خواہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسما تویلو کن رضی اللہ عنہ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لور وی اسما غوٹی ور نکی گنا اللہ با غوٹی ور کی مانا دا دا چکتا لانس تنکڑو او ندی لگاولا نگر اللہ ام پتا نلگی بیا او چی تی سمر لگی اللہ دبای لگی دا واضح خبر ہے خو واضح چی سمر دا اللہ پلار کی لگی کنا لگی نزیات دا اللہ درکی او سمر چی بدی بچو او پا خزا او پا میلما او پا ملگری لگی لگی نزیات اللہ ورکی ما اللہ دا صفت پا منکی پیدا کی خواہ درشان یو حدیث کی دیس رازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیو پخانی و انسان قیسہ کولا بنی اسرائیلو کیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رغصہ اللہ مالا و ولد اللہ والا دیر مال ورکڑا او دیر بچی والا ورکڑا کلی چی ردیس ریزن کدن را گئی نو دا بچی را جمع کروی ای ابن کنتو لکم زستاسو سنگ پلارو ما زن کدن کی وگو تیزا مگ دیر خب لارو
وي هل انتم مطيعيه تاسو به زما خبره ومني چې داسې او که نه مني نو د خپل مال د نه لمه او دا وړي ډېرې خبره چې بچو ته ووایي چې مال د نه لمه او قیصه دله ختمومه خو بیا دلهر څه به وي هغوی منو منو نو یې داسې کار به وکړي چې کله زه مړ شومه نو ما به وسېځي چې کله زه وسوځېدم او ایره سکاره رانه جوړ شو نو ثم هرسوني بالمهراس مهراس هغه لرګي ته وایي چې د څه شي د ټکولو دپاره کور کې پروت وي بیا به هغه روالي ما به داسې وټکوئ چې ښه څه شم میده میده شم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه شان اشاره وکړه چې دا ملګري پروت بیا هغه حدیث ته ورسه معلوم دی که نه یې معلوم هغه شان چې هغوی وکړو نو بیا به څه چل وکوي دغه ایرا د ټکولی شوي ایرا دا به روالی او په کومه ورځ چې سیلۍ ډېره زیاتې بهی کې به والوسه وي کله چې هغوی دا کار وکړو فاذا هو قائم فی قبضة الله چې وي که توفه الله مخې ته ودرېد الله راجمع کړو وته یې دادم بچیه ما حملک ما فعلته دا دې سکار وکړو بچو ته دې ما وسېځو مال وی من مخافتک تا نه یېرېدم یا الله فتلافاه الله بها نو د دې ځله سله وکړو چې دومره یېرېدې وي الله دې معاف کړو نو هغه الله معاف کړو دې کې مقصد څه اشاره په لاس سره چې وی ټکاو میده کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه کله به دسې چل کو په دوڼو لاسونو به اشاره وکړه لکه جبیر بن مطعم رضی الله عنه وی او دا حدیث امام بخاری امام مسلم امام ابو داود راوړی وی تمارو فی الغسل عند رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا کې ملګری نه شو د غسل په دې باره کې خبرې واوړي دره واوړي دي لکه چې را غسل به څنګه نو بازو دا وی زغه غسل دي سي کوم او بازو وی زدي سي کوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته کوي وی اما انا او زمان موري که تاسو غاری خپل طریقه بیان زما طریقه دا ده فافيض على راسي ثلاثا زب سر باندې دري پيري و باړوما و اشار بيديه كلتيهما او اشاره وکړه په دوه لاسونو باندې زو دي سي دا و باړوا دري پيري زب دي سر و باړوا اشاره په دوه لاسونو باندې وکړه نو دا مسله تیم راوته چې په سر باندې و باړول شو پيري دری پیری چی